نیمله تا سر مینه لري تا زوی دی ولې غواړی چې زه باید هلته لاړ شم توره له خلاف نه راوتې ده لاس کاره نه تښتېدلی څه مانه ها دا ټوپک واخله دوربین هم لري هیران په بانک کې دی هغه رازیل دی چې هر چېرته ولیده وی وله ستاسو پلان ختمیږي خو زمانه سلطنت نن شپه 9 بجې